هر څه درته وایم بس چې سوي د ترنم کار خو مونږ پرېښی دی دغه مو د نوو شاعرانو ته سپارلی دی هر یو راځي او د ښه په درس کې ترنم کوي داسې چلو چې مونږ په دې باندې وختي هم باز وکړو خو د دغې ټولو نه وړومبې خپل ګران ملګري عمران له د واده مبارکي ورکوم خدای دې ولې دغه نوي ژوند بختور کړي او خوشحاله یم چې په دغې شینډاک کې دومره ښکلې غونډه را جوړه کړې ده په سخاکوټ کې خلک ډېر ودونه کوي بلا بلا خانان دلته ژوند کوي عمران یوازینی هغه هلک دی چې انتهایي غریب دی خو مخلصه ډېر دی ځکه ولې د بنیر نه ملګري راغلي دي د دیر نه وله راغلي دي د سوات نه وله راغلي د پېښور نه راغلي د اشنغر نه راغلي د صوابۍ نه راغلي دا د دغه اخلاص دی چې دغه ملګري را روان کړي دي او دلته په شین ډاک کې کېنولي دي نو خدای دې وکړي چې د عمران په شان کې ملګري پیدا شي چې د هر ځای نه ولو ملګري راشي په زوره زوره مې وباسي خلک په زوره زوره مې وباسي خلک له خپله کوره مې وباسي خلک په زوره زوره مې وباسي خلک له خپله کوره مې وباسي خلک زه په سازونو په سندرو ژوندې د داسې شوره مې وباسي خلک چې مې په سخته کې په کار رانغې چې مې په سخته کې په کار رانغې ځکه په خوله مې نوم د یار رانغې چې مې په سخته کې په کار رانغې ځکه په خوله مې نوم د یار رانغې په دنګو دنګو غرونو وختمه خو یو سمې مې ستا په لار رانغې په دنګو دنګو غرونو وختمه خو یو سمې مې ستا په لار رانغې او داسې د کومې بلا لاندې ومه سالار صاحب داسې د کومې بلا لاندې ومه زما په چغو چې سرکار رانغې داسې د کومې بلا لاندې ومه زما په چغو چې سرکار رانغې د بېننګۍ دا لوی ثبوت دی که نه په خپله خاورو مو اختیار رانغې د بېننګۍ مننه د بېننګۍ دا لوی ثبوت دی که نه په خپله خاورو مو اختیار رانغې او تا د هوس لپاره مینه وکړه تا د هوس لپاره مینه وکړه ځکه د سترګو کې خمار رانغې مننه نه په زوړ دی نه په ځوان دی نه په زوړ دی نه په ځوان دی په رښتیا مرګ پهلوان دی زما سترګې پې خوږېږي دا سړی د چا په شان دی نه په زوړ دی نه په ځوان دی په رښتیا مرګ پهلوان دی زما سترګې پې خوږېږي دا سړی د چا په شان دی اخرې دیدنې وکړه ستا نیازک ستا نه روان دی او څنګ چې یم ستا صیبه مننه څنګ چې یم ستا صیبه داسې شه زما صیبه لږې خوره خو تلې خوره دا مې وي بابا صیبه خپل کړي په ما راړئ راشه د کاکا صیبه خپل کړي په ما راړئ راشه د کاکا صیبه خدای که وایي څه غواړې غواړم به تې تا صیبه بس ته نیازک خان چته پاتې د دنیا صیبه څوک بېدمه بې مزیزي چې په لارو د میکدې ځي نوم د تلو په خوله وانخلې ګنې سا مې درپسې ځي څوک بېدمه بې مزیزي چې په لارو د میکدې ځي نوم د تلو په خوله وانخلې ګنې سا مې درپسې ځي اول حق کې د خور ورکړي بیا په لور دې د کعبې ځي اول حق کې د خور ورکړي بیا په لور دې د کعبې ځي تاسو ځای پاټک واوړئ زما خپې تر مارګلې ځي تاسو ځای په اټک واوړئ زما خپې تر مارګلې ځي څوک د زړه له درده جاړي په دې لاره څوک د شپې ځي څوک د زړه له درده جاړي په دې لاره څوک د شپې ځي په دې دومره لوی مخلوق کې یو نیازک په ستا پخلی ځي په دې دومره لوی مخلوق کې یو نیازک په ستا پخلی ځي دغه بلورو دا غزل ما ډیر تکرار کړی دی او د دې ملګرو زه وایم چې دا ملګري زه خفه نه کړم دغه غزل مونږ ډیر ځای ویلې دی نه ویلې مو دی که نه ښه دغه به ووایم دغه یو څو شعرونه اعظمه چې هغه ښکلې په لار پاتې نه شو زما چې هغه ښکلې په لار پاتې نه شو زما په هیڅ چا اعتبار پاتې نه شو چې هغه ښکلې په لار پاتې نه شو زما په هیڅ چا اعتبار پاتې نه شو ستا خو هم له مخې ری وچڼی دی زما هم زړه ګوره یار پاتې نه شو ستا خو هم له مخې ری وچڼی دی زما هم زړه ګوره یار پاتې نه شو په مونږه څه داسې بلا شوې ده په مونږه
څه داسې بلا شوې ده چې یو سړی هم د کار پاتې نه شو په مونږه څه داسې بلا شوې ده چې یو سړی هم د کار پاتې نه شو تاسو په جنګ کې ګټې پورته کړلې زما په امن کې پلار پاتې نه شو تاسو مننه تاسو په جنګ کې ګټې پورته کړلې زما په امن کې پلار پاتې نه شو ما وی ناروغه بشي ور بشمه ما ویل ناروغه بشي ور بشمه خو هغه ښکلی بیمار پاتې نه شو ما وی ناروغه بشي ور بشمه خو هغه ښکلی بیمار پاتې نه شو هر چا په خپله خوا سړه سړه کړه پېښور هغسې ښار پاتې نه شو دغه څو شعر د دغې ملګري په رغه باندې خو که دغه غزل مونږ ډېر زیات ویلی دی که ملګري بیا بیا اوري نو ما دې وبخي او دغه دې ناستو ملګرو ته ډالۍ چې ما به د هر چا نه ګټل بلوري ما به د هر چا نه ګټل بلوري خو یو پتا به مې بیلل بلوري د هغې وخت نه زه مین یم پتا د هغې وخت نه زه مین یم پتا دواړو یو ځای چې به کول بلوري ستا د دې ډکې خولې خندا لپاره ما به په قص پتا بیلل بلوري ستا مننه ستا د دې ډکې خولې خندا لپاره ما به په قص پتا بیلل بلوري څنګ په بانه به رانږدې شوې راته ما چې به کله شمارول بلوري ستا نه به هیر وي ما ته یاد دي ګرانه تا به جړل تا به غوښتل بلوري چې به خفه شومه نیازک ستانه تا به په روغه کې راوړل بلوري تېره ورځ یو ځای کې مشاعره وه څنګه چې دا ملګري خبرې کوي نو ما ته د صاحب شاه صابر صاحب هغه شعرونه را په یاد شوله لالا او لالا واوره دغه شانته کې شعرونه مونږ ملګرو شعرونه ویل او زه دغه شانته کې یو طرف ته ناست وم خو هغه ځای کې ډېر زیات شور جوړ و نو ما وی چې دا ملګري څومره د لرې لرې نه راغلي دي دا مشاعره د دغې دپاره را جوړه دی چې ملګري یو بل واوري که نه نو صاحب شاه صابر صاحب هغه شعرونه خدای خبر چې په هره حواله باندې یا د مشرانو ته متل یادېدو او شکر دې مونږ ته هغه شعر یادېږي نو ما ویل چې د صاحب شاه صابر صاحب هغه شعرونه دي چې په غزل او په سندره نه پوهیږي په غزل او په سندره نه پوهیږي یار د سره په خبره نه پوهیږي ما ته وایي چې زما په رضا ګرځه پویوم یې خو کاپره نه پوهیږي ما ته وایي چې زما په رضا ګرځه پویوم یې خو کافره نه پوهیږي چې په کم لوري مخواړه وي ملک وران کړي په خپل زور خو زوروره نه پوهیږي دا په کم نشه کې داسې لیونی ده چې پریوزي د کمره نه پوهیږي ځینې خلک د ازله زورور وي ځینې خلک بې د شره نه پوهیږي خوشحاله یم لږو ملګرو واورېدو خو مطمئن یم چې دغسې ملګري شته دي چې شپې 1 بجه د سکم 1 بجه خو به خامخا وي که یوه نه وي نو او کم یوه ده بس خوشحاله یم چې په دغې شپې په دغې شپې په ساعتونو کې ملګرو واورېدم دا خو چې ماز همدرد څنګه ووې که نه نو د دغې سره ما هم انصاف نه دی کړی چې دا زه هغسې وویم او خدای دې ولې ژوند ورکړي او خدای دې زموږ په ملګرو کې داسې مفتیان سیوا کړي بلورو والا تاج او رکشه سړی زما په بل کار نه درته یو خبره کوم دوی دا مایکونه راغستې دي که نه یو ځای کې واده و که هر څه نو ټول خلک ترې پاڅېدل او هغه یو سړی ناست و که نه هغه سندرې وې نو هغه بل کس ورته ویل چې یاره په دې ټول کلي کې هم ته ما د صرف ادبزوقه ښکاره شوې هغه وی صیبه دا کومه چټایي چې مې راوړې دا ما د کور نه راوړې زه دې چټایۍ ته ناست یم ته پاسه چې زه دا چټایي اوسمه که نه نو خدای دې وکړي چې دا کم ملګري پاتې دي چې دا د ملګري واوري مننه